السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. كيف حالكم يا أحبتي ويا إخواني؟ أظن أنكم بخير وأنا أيضا بخير، الحمد لله، والكل على ما يرام. اليوم نحن ندرس في هذا الدرس الجديد عن بعض الأشياء، ففيها أسماء الأشياء. نحن نتعلم اليوم أسماء بعض الأشياء، وهي إبريق ستوي چینک توي. وزبا تاسو ټول درس پر عربی کې وخم، خو تاسو به نه پوهیږئ کنه. دی وجه نه زلګ عربي هم تاسو ورو عادت شي او ورو چې کوم دی عربي شروع کړئ. نو نن به موږ یو څو د شیزونو نمونه بس دکو، ځکه چې بعضی کسان بیخي نه وي یا دوی ته بالکل عربي باره کې پته نه، نو زه ځکه آسان الفاظ او آسان لږ شیونه راوړم او تاسو ته پیش کوم چې تاسو زده کړئ په اسانه سره. نو کوم چې اوس به موږ یو څو نمونه زده کوو. یو چینک دی، دا د چای والا چینک چې کم کې چې پروت وي او چې خلک استعمالي، دغه چینک ته ابریق وایي. څه ته وایي؟ ابریق. تاسو تصویر کې ګورئ، تصویر کې تاسو ښکاري ابریق، دغه ته ابریق وایي. او به چې کوم دی یو څو شیزونو نمونه به موږ زده کوو، که هغې کې مکس موږ زده کوو، مکس به زده کوو. اسنان غاښونو ته وایي، دا مخامخ غاښونه چې کوم ښکاري دې ته اسنان وایي. بیا پسې دروازه ده، دروازې ته څه وایي؟ بابون وایي. او بیا چې کوم دی مالټې ته برتقال وایي. څه ته وایي؟ مالټې ته برتقال وایي. بیا تاج دی، تاج چې هغه دغه چې کوم بادشاهي هغه په سر باندې ږدي، هغه تاج ته څه وایي؟ تاجون. بیا سیب دی، سیو موږ ته سیب وایو، اردو کې ته سیب وایي، هغې ته څه وایي؟ تفاحون وایي. سیو ته تفاحون وایي. او بیا فرج دی، فرج ته څه وایي؟ فرج ته سلاجه وایي، سلاجتون یا سلاجه. او بیا کپړې دي، کپړو ته څه وایي؟ ګنډلې شوي کپړې چې کوي هغې ته ثوب وایي، ثوب، ثا و با. او بیا چې کوم دی دا د غوا او د میخې په هغه مرۍ کې چې راځوړندی جرس ته اردو کې هم خلک وایي، پښتو کې هم جرس وایي. او دغه چې کوم دی په عربی کې مته جرسون وایي، سین، جیم را سین. بیا چې کوم دی جرابې دي، جرابو ته څه وایي؟ جرابو ته جوربن وایي، جیم واو را او با، جرابو ته جوربن وایي. بیا چې کوم دی دا غټ بس ته څه وایي؟ چې دا خلک کې ځي یو ځای نه بل ځای ته، دغې بس ته حافلتون وایي، حافلتون وایي. او موږ چې کومه چکلیټ خورو، واړه چکلیټونه ټافیانې، هغې ته څه وایي؟ هغې ته حلوا وایي، حلوا. بیل نومونه هم دي، بیا د ببل بیل دی، د چکلیټ بیل دی، خو ټولو ته چې کوم دی استعمالېږي حلوا، چکلیټ ته حلوا وایي. بیا چې کوم دی روټۍ ته څه وایي؟ روټۍ ته خبزون وایي، روټۍ ته خبزون. او بیا دا چې کوم سبزیانې دي، سبزیانو ته څه وایي؟ ټولو سبزیانو ته خضروات وایي. څه شی؟ خضروات یا خضروات. او که یو استعمالي نو یو بیل چې کوم دی جدا هغې ته خپل نومونه وایي. او بیا چې کوم دی تش بالټۍ چې کوم وي، که پلاستیکي وي که د هر شي بالټۍ وي، نو بالټي ته دلون وایي. څه ته وایي؟ دلون. او بیا چې کوم هغه برلندې وي، ماشومان پې لوبې کوي داسې بغی که نه تاویه، هغې برلندي ته څه وایي؟ هغې ته دوامتون یا دوامتون ورته وایي، دوامتون. او دغسې دا وږې چې کوم وي، یو خو چې کوم دی غنم دی، غنم نه جوار وږې ته چې کوم دی زورتون وایي. څه ته وایي؟ زورتون. بیا دا لاس دی، پوره لاس دې ځای نه والا دې ځای پورې، دې ټول لاس ته څه وایي؟ دې ته ذراعون وایي، دې ځای نه والا دې ځای پورې ټول ته ذراع وایي. او بیا دا چې کومه بڼه دا د چرګې بڼه شوله یا د بل څه بڼه، یو بڼې ته څه وایي؟ ریشتون وایي. او دغسې انار ته څه وایي؟ انار ته رمانون وایي. او دا تڼۍ چې کومه ده، دغه کې دا تڼۍ وي، دا تڼۍ، دې تڼۍ ته څه وایي؟ زرون ورته وایي. او یو ټال وي، دا پارکونو کې چې کوم دی داسې دغه شانته وي، خویدان کې ماشومان پې داسې راخویږي، یو طرف نه وروخیږي بل طرف ته چې کوم دی راخویږي. او منځ کې اکثر کله نه کله کې ټال هم راځوړند کړي. نو دغه شي ته چې دا کوم باندې راخویږي، دې ته څه وایي؟ دې ته زحلوقتون وایي. څه ته وایي؟ زحلوقتون. دا نمونه دا چې کوم دی دې ته وکیبلري وایي. څومره چې تاسو سره اسماوي نمونه او د شیزونو نمونه چې کوم دی تاسو ته یاد وي، نو هغه مره بس تاسو عربي مضبوط وي او تاسو عربي په اسانۍ سره زده کېږي. نو تاسو د ځان سره ولیکئ، نوټ یې کړئ او یادې کړئ.
او په خپل الفاظو کې استعمالوي. که چا چینل سبسکرایب کړی نه زموږ چینل سبسکرایب کړئ. عبدالوهاب اکاډمي په نوم باندې کوم چینل دی لاندې یو سره بټن سبسکرایب لیکلی هغه واخئ، بیا د بیل آیکن واخئ. تاسو ته به زموږ هر نوی درس هر نوی سبق نوټیفیکیشن کې راځي. دومره کافي دی، نور بل درس وي ان شاء الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.